أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم. دريم سيبارا آية نمبر 257 تيرشوي سبق إذا الله جل جلاله ده وحدانيت خدا غی دلائل بیان شیو خدا رنگ بل آیت کی ذکر راغلو چپ دین اسلام پا قبل اولو کو پچا بانے حس قسم جبر او اکراہ اغا نشت دے. ہاں کوئی اسلامی حکومت تے اسلامی مملکت تے نبیا عملی اسلام نافذ اولو کی جبر کولی شی اسلامی حکومت زکاة چدن اغا وصول اول غواری یا نور کم احکامات تی حقی باندی راوستل غوڑی نغی زبردستی کولی شی، لیکن اسلام قبل اولو که زبردستی نشی کولی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی مکرمی زندگی تو گو رہے سبر قربانے برداشت کردی دی و جی کم و صحابو ایمان راوڑی دی نو کفر او کافران و پا حقی باندی زور زبردستی کردی چی دی خپل ایمان نووڑی، لیکن پا ایمان پا قبل اولو که پا حقی باندی حس قسمه هغه زور زبردستی نه ده شوی او کېدیم نه شي، ځکه چې ایمان قبلول دا د زړه تقاضا ده. ایمان انسان په زړه سره روړي، په زړه سره قبلی، او تکلیف ورکول د اعضای جوارح له ورکولی شي. دارنګ بیا سوال دا چې بې جهاد او قتال د څه دپاره دی؟ نو جهاد او قتال دا د اسلام د نافذ کولو دپاره نه دی، بلکې دا د فساد د ختمولو دپاره دی، د فتنې او د ظلم د ختمولو دپاره دی، او د امن د راوستو دپاره کېږي. سرن چې مار لړم وغیره انسان نه ټک ورکي دی یې وجنې. دغه رنګ کله ناکله د حکمت او د عقلمندي دا ده چې دې نه مخکې دې نه ځان وساته. نو دغه رنګ دا جهاد هم